أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم قران قدر منو زيم لطيف الله خان مرزيو زمام رستيال دا فوزي ابو خاري قدر منو سنگ استاف سپترا الحمد لله رمضان مبارك شروع شوید او رمضان مبارک چې څنګه دا میاش په نوم باندې خکولی ده دغه سی یو ډیر خکولی او خسته خسته عبادتونه په دې کې چې دې موجود دی واغه کوم کوم الله پاک په دې رمضان کې مونږ ته د یو په او یا ثواب راکړي کله فرض مونږ دې ک نفل دې او ک خیرات دې ک صدقات دې په دغه ټولو باندې چې کوم دې الله یو په او یا بدله ورکړي دا میاش کوم دې څنګه چې عالمان صاحبان وایي چې را په دې کې تاسو دا ټوله د ګټه میاشته چې تاسو څه کوي هغه ټوله ګټه ګټه دا ک هغه نفلی عبادت دې ک فرضی عبادت دې ک صدقات دې ک خیرات دې ټول په دې کې شامل دي او دغه چې څنګه څنګه خبرې کوو خاص کر د رمضان مبارک نو په دې کې بیا هغه خلک چې کوم عالمان دي دا غي د خلې نه مونږه دا خبرې وو چې دا تاسو ته پټول نه پټول کال کې چې سب منځونه قضا شوی دي دا غي ک تاسو نفلی منځونو کې نو الله پاکي پاغه فرضي منځونو کې ایڈجسٹ کوي او تاسو نه چې کوم پاتې شوی خدای پاک دا غي بدلی پوره کوي خبرې خو بکو داسې خو زمونږ سره څنګه چې تاسو ته پتر زمونږ دغه روایت ته چې تاسو ته په دغه سټوډیو کې هغه ستر خلک راغواړو هغه خلک راغواړو چې هغه انمول دي په دې زمونږ په خلکو کې عام خلکو کې هغه سره یو سکل دی هغه سره یو هنر دی او هغه سره هر قسمه لکه دغه مختلف قسمه سکل چې کوم دی هغه مونږ راغواړو تاسو ته په سټوډیو کې کینو مونږ سره نن هم یو ډیر درون خوږ فلم دی زه هم چې فوزیه دا غته تعارف کړم ډېر مننه لطیف کده مونږ ته کوم سم چې تاسو ته لطیف وي چې د روزو دا مې شروع شوه دا په دې کې د هر یو انسان دا یو کوشش وي چې الله تعالی سره د خپل الله سره رسول سره په خپل طریقه باندې د مینې محبت اظهار وکي او وخت تاسو زیات نه خلما مو سره په سټوډیو کې ډېر خوږ درون ملما دلته کې موجود دی محمد ادریس محمد ادریس چې دی هغه کیلیګرافي کوي د الله نمونه د پیغمبر علی السلام نمونه او ورسره ورسره قران پاک چې کوم دی هغه پوره دی په کلم په ذریعہ باندې په خپل لاس باندې لیکلې ده راځي چې دې سره ملاقات وکړو السلام علیکم محمد ادریس څنګه تاسو خیر ټیک ټاک کې ډېر هر کله وایو تاسو ته د ټول نمک کې خو لک شانتي کتا سو خپل په جنگلو موږ سره کې چې تاسو تعلق چې دی هغه کوم علاقې سره دی او دا شوق تاسو ته څنګه پیدا شو جی زمونږ دی حافظ محمد ادریس او دې شپه درو مې زمون کلی دی ګړی کریم دات دغه اوسیدون کې ما ها جی او کیلیګرافي چې کوم دی نو دا ماته ورسته کې منو شوی دا ما دا وارث سب طرف نه ہاں جی اگر ڈیر بہترین خستہ خط پلی کو خپلا دور کے 2005 کی آئی وفات چھو این آباد بس بیا ما خپلا دا کار پا خپلا اولان دے روان کو کل نیٹ نا کل دا عمر گری نا کل پن نا نو اللہ پاک پدیسیس کی زب ماشاءاللہ اولان دے کما ہاں ماشاءاللہ او اس فی الحال خودا موجود دا پی پی ایم ایس کی ما پیشاور ماڈل کی ہاں آلتم چی کم دینو زما دا غا ماشومان دا سکیل سخیم صحیح موجوده ځل ته ما او دا قران ما 2015 کې شروع کړو ها او په دې نیت مې شروع کړو مې چې را زما د دې فن چې کوم قران ته سنه سم فائدہ ورزین صحیح نو هغه د لابا فضل باندې تقریبا نن یو هفته مخکې دا لابا کمپلیټ کو مکمل شو جی ها او خلکو ډیر زیات خوښ کو صحیح خدام چو شو من منادر علی یو کته زما مرګری ډیر زیات حالانکه اتوار روز وا ډیر کسان د سوي چې مصروفیت دی زیات وو ای به وجود هم چې کوم دی نو ډېر مرګرو ځان سره نور مرګري راوسته صحیح او ای وی چې را دي خوایشت یې معنی بغیر ته پوسو کو چې را موږ سره درولو مې بالکل ایته موږ چې کوم دی نو زار کړی مې مړای ولې صحیح مې بغیر دای ما سره تصویران وېستو قران سره تصویران وېستم ټیک ده او د دې زیاتې پروګرام خو خاص کر قران د پاره یو چیرې موږ د خامخه صحیح محمد ادریس دا بالکل هم وړه او معمولی خبره نه ده تاسو قران پاک چې دی هغه د کلم په ذریعہ باندې خپل او موږ وغواړو زموږ چې سمره دی وخت کې کتون کې دی هغه به مغواړي چې تاسو دغه نه یو سپاره چې دا هغه وړل د کلک شان دی تاسو موږ ته دی په درې پاڼې هم د کیمرې په ذریعہ باندې خلکو ته خو چې دا سمره خپل بلکې ما ته راکې دا خپل چې دا تاسو ماشاءالله سمره خپل درې مسی پاره ده دا کنه دا جی بالکل آیت الکرسی ما هم ده یې ها جی دا کو ازم چې سوره کتون کې دي دا وګوري کمال ټیک نیولې جی دا وي سي ها جی دا دومره ماشاءالله دی خېستا مزیدار په خپل لاس سره لیکل دي د کلم په ذریعہ باندې بالکل حقیقت خبردار چې دا
لیکلو مطلب دار چې قلم لیکل دی او بالکل دا چې لکه د پرنٹ پشان ښکاري ماشاءالله کنه ماشاءالله الله تعالی دې اجازه ماشاءالله تاسو ډیر خاص کل بل د ټول نه کمال تا دا کړی دی چې را د قران انتخاب چې تا کړی دی دا یو غټ خبره ده په دې کې چې کم دا یو تاریخی خبره ده ته په تاریخ تازه د پاره یو ژوند دی کو او تر سوچ ځکه چې د قران آیاتونه یا قران لیک چې کوم دی د دې د پانه چې محفوظي تر قیامت پورې نو ستانو به یاد نو د ثواب کارم دی صدقه جاریه هم دا د چې سو ګوري د چې کلونی او د ټولو نغټ خبردار چې الله پاک په دې باندې غټ ریوارد ورکړي او دغه به یقینا چې ستاسو کم کاوش دی یا کم کوشش دی نو الله پاک دی په دی باندې ستا چې کم دی درجات بولل کی آمین خو محمد ادریس تاسو لطیف سوال کوي خو کلکشن دی دی باندې لګ خبرو کوم زما ذهن ته اوسیز راغی ولې چې قران پاک لیکل چې دینو دا داسې اسانه خبره نه ده لکه د زبر زیر خبره موږ یو یو ټکی دا ټول نو دی کی بیا تاسو څنګه د زبر زیر د هر یو سیس پوره پوره خیال ساتل دي یا دا بیا تاسو د چا مدد پکې غسته چې اغیب نصره دا چیکینګ کړه دې په دې باندې نظر ساتلې دې چې چرته د غلطه گنجائش چي دغه پکې پاتې نشي ا دګي زما یو مرګر دې هغه زما د حفظ شاګردم پاتې شو اس ماشاءالله عالم دې فارغ دې د خیرم صحیح نو اوس دې نه زېل ما سره مو خا مونږه دا چې کوم لږ دې دا علمي کتابونه دي خا نو هغه اوس ما ستنه بعد مونږ یو کلاس ورو روزه ته نو دې وځي نه سټاپ شي وینم کلاس لکه تاسو سوما درجه کې اوس دی وخت کې دا چې کوم دراسات وته وي یو دا اتکاله کورس یو دراسات دی هغه دوه کالي تقریبا هم دا علمي کتابونه خو هغه په کې داس یو دغه مختصر غوند کې دغه راغست دی دا یو کورس اساس کړی چې لکه مطلب هغه زمره جون پیدا انسان برابر دی کنه او دا خبره ده زه خوایم چې فوزیا چې زموږ ټول خلک لکه څنګه چې قاری صاحب حافظ صاحب چې کوم خبر او کچره د ماسوتن نفس نو د ماسوتن نفس خو هرچا سره ټایم کنه که ان کیس مونږه فضولیاتو کې یا په نت کې یا په فیسبوک کې لګیا یو نو دا کې ضروري خبره در چې مونږ یا کتابونه سټڈی کوو یا او یا د علم عالمانو سره کینو او هغه نه ځان پوي کو په خپل دین باندې بلکې ذکر نه کله ډیر زیات افسوس کوم چې را مونږه مطلب دار چې مسلمانان خو یو کلمه الحمدلله وایو خو که یو ځکه دا خبره راشي چیرې مونږ بهر دنیا ته لا شو سو کوی چیرې ما ته کلمه وایا ما مسلمان کا نو لکه غځه کې مونږ غته سو وایو چې تاسو کنه چې دونه خو مونږ ته پته چې د یو سړی ته مونږ دعوت ورکو مسلمانو لشي چې مونږ ته پوره پوره دا علم خو محمد ادریس سره ته وایي چې تاسو اسماء الحسنا لیکلې دي یا پیغمبر علی السلام صلی الله علیه و سلم هم تاسو نمونه لیکلې دي جی ما اصل زما کم ټارګټ شو قران خو جی خو د الله په فضل باندې کمپلیټ شو پنځه کال کې دا وو کال کې 2015 کې ما شروع کړو ها او دی کې اسی دا ته پوس کول غواړم چې دا په وو کال کې شروع دی کې تاسو په ورس کې بسونه کار کوو یره جی دا ډیلی بیسز باندې وکنه کله ټایم ملاوي دو جی دا بس کله کله ټایم ملاوي ته به کې نستم ها نو مصرفیت هم زیاتو ها دنیا ته ستپدا نور منډې دلم ډیر دي نن سبا خاص کر صحیح نو عین علاوه به تقریبا 2 غنټه دوا بعضی وخت ډیر وخت کې نستم بیا به ما په پټ سيډلې وي جو پاسې د منو مطلب بیا به شبو ګرځې د مې سره خپلې کې ټیک شو صحیح دین علاوه اسماء الحسنا ماشاءالله ډیر زما درس نه ووت کی ټول خا ماشاءالله او مخکې پروګرام ان شاء الله دادې اراده مې د خیری چې 40 احادیث او شجره مبارکه او صدرو شریف خا دا مې ان شاء الله اوس مخ خیال دې خیال دې خیری ډیر ښه خبره ان شاء الله دا مو لیکم په دې ترتیب باندې څنګه چې ما دې ان او دې هغه کاغذ مې کار وکړو صحیح ان شاء الله چې بدا طریقه باندې عام ها دې دغه کې چې کوم دې تاسو سره اوس دې کې شتا اسماء الحسنا یا دغه کنه صرف دا سپاره ده نه جی احمد انسانی دا پوره درې مې سپاره ده دا درې مې سپاره ده صحیح دا ذهن تاسو راغله څنګه دا سمساسو شو پیدا شو دا تاسو کو خوشته کوشتن دې دوی د ما تاسو ته ویلی مفتی د کوهات کې زمغه خوړیان دي خځو نو زه ابتدا چې کله کوم دا تقریبا 1992 خبره ده خځو هغه ټیم زم ورکوټ یم خو یو ورځ یې بوته ما تیل ته زیارت ته وای کې قران پروت دی زوړ او ای ته پته چې د دې کلو سره شوکین شوک دی نو ای زبوت ما هغه حج بدر سره هغه ما ته و مزار ته بوتم
اچھا موقع تا قران د مریض خو شیشه کې بند داسې او شوکیس ته کې بند تقریبا دې سایز کې ام نه خو اخو تقریبا د داورنسی بلم کې دور نکري شی قران دی کنه به کې د صفات نشته د صورت نمونه بر چې کوم نکري شی نشته صرف د رکو نشان او د آیت نشان دی ها اډیر فوري کړی دا ټیم کې ما چنور دی چې دا یو ځلی سمګر کړو چا وړو بیا په بارډر باندې کړو چا نیولې او بیا وروړي ها ها نو هغه چې موږ ته بسې نه باز ما دا شوق پیدا شو مې چې زم دا شروع کوم زم سولي کوم نو هغه ترتیب باندې دا چې ما کوم ترتیب دوم مغه شند کې روان ترتیب دی ها نن سبا خو سفاره پیج اخره کې ختم شي کنه ها نو بیا په نیمه پیج باندې بل سفاره شروع کیږي او دا ما چې کوم ترتیب باندې کړی دا هغه ترتیب دی او خو ټول ترتیب دا ځانو ها څنګه دا 18 سدن مخې سمره قرانونه دا وکنه اغه پروان ترتیب شروع پروان ترتیب کې کپ د صفې په منځ کې بل سیداري او بالکل بس اغه ته به صرف د صورت اغه نوم لیکل شو او سره به جوخت بسم الله مغه د ګراله او واپسې سفاره یا صورت مغه د شو او مغه دې نه بشو صحیح او نن سبا د ترتیب دی چې اوس بعد قران نو تاسو کتري صفه تمام هر یو آیات چې کوم دی او اخیره کې ختم شي بیا د نوې صفې نه سفاره شو او جیو بل د مدد د قران نو کتري الفی قران ما یو کتل دي او یو مرګري او ماده خوري نو الفی داسي چې اغه د هر جمله د هر یو کرخې لاين دغه چکم دی سٹارټ ا د الف نشوي ها لکه د هر یو لاين سٹارټ چکم دی ا کې بالفي د ته الفي قران ها ماشاء الله ما کتلې دی یو کسرو صحیح ا چې ما وکته وره د دغه پرینو ماته یاته ما ته وایم او چې کوم دغه ما بس قران کترې د نزو پسې دا د مینې او د شو خبره د کوم چې هر مسلمان کې پکاره ده چې د مینې او د جذبوي خدای ته محمد ادریس چې دا قلم تاسو استعمالوي کنه دا یو عام قلم څنګه ممه کې تختې خلک لیکلم دا قلم بیا لري لپاره انک چې کوم دی صحیح چې کوم دا هغه تاسو کوم استعمالوي هغه انک چې کوم دی هغه دی پر لیک سپیشل دی خو هغه موږ پونه ولا چې کوم راتله به موږ استعمال وکړو هغه هغه دون خاص نو او سیدا ما کوم استعمال کړی دا هو جرمنی ولا انک ته بیا کې سم سره راغلی او بیا ما پری هو اکی نه ریزلت صحیح نه راتله بیا بیا پاکستان له یو بل او اومیگا انک اوس هم ملاویږي د دغه کې صرف چوک یادگار کې او کسر شته عبد الجلیل اینڈ سنس چې کوم دی سره بل چې سره ملاویږي منه ها نو اې کوم صرف او صرف چې کوم دی نو بلیک کلر راځي ها الان کې دي کوم دا پکا ریډ امو صحیح هو ریډ نو نو مس بیا ټول کرما اگر ریډ کرما بیا ریډ مارکر نه واغستم ها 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 ا دې کې ادریس اپشنګه چې لکا مخ کې یا مونږ په قلم لیکل کول یا په پیج باندې لیکل کول په تختې نو به کله نه کله غسې لکه دغه شو کنه او دغه به شو نو تاسو ته داسې مسله دي چې راغلی او کنه ځکه چې دا خو تاسو الحمدلله ډېر صفه ستره دي هغه مسله تاسو ته چته راغلی په دې ځمګه ماشاءالله اوس مونږ داسې سټیج کې چې د کې هغه قسمونه نه کیږي الله په فضل ها هغه داسې سټیج چې انسان سره تجربه دونه اونه د سيزونه هغه د خاص استعمال کړی زموږ ماشاءالله دي کې عمر فل کو سو کا صرف زموږ په قران کې وشو نو دینه مخ کې چې کوم د سيزما ارسه په ذهن کې وکنه د دې انک او د دې پیپر د پاره زدون په دپښې ما چې ده نه ورکو ها اخر کې به ما ته نت نه پته لګیږي چې کله چې دا نت نه غشو نو به ما ته پته لګیږي چې را د ار پیپر یوز کی او دا انګ استعمالي کې بیا ماته پته ولګي دا قلم خو مغه یو سیز دی او اګه مختلف کوالټی شته لګي دا یان خپل یو قدم راځي یار سپیشلی ما خپل د لاهور یو ګریګرافر دی هغه نه ما ورې دریم ما خپل اکاډمي نه قلم ها او دا دم بل خو کې چې کوم لګي دې کوم د درې قسم دي ما سره ما خپل پیدا کړی زنګ ته بلاړ مې نو ما بسو مې کته کوم مخوف نه مې ورول کنه ها نو دا ما زنګ نه مارونی دم سره خوا کې دا دریا کابل دی صحیح دا یې سایت داسې یو لکه دا سیزن به شي صحیح ها مومه دې سره ته وای چې څنګه څنګه تاسو ته پته ده چې وخت لري او ټیکنالوژي چې کوم ده هغه ترقی کوي ساينس ترقی کوي په دې ارسه کې چرته چې انسان ته ډیره فائدې دي الته کې زمونږ د خلکو دا مسله جوړ شوې ده چې کتاب لوستل چې کوم دي هغه طرف ته د خلکو ذهن چې کوم دي هغه کم دي کتابونه لوستل چې کوم دي خلک هغه سند ولولي تاسو ستاسو ولې چې تعلق چې کوم دي هغه ماشومان سره د پسکول کې چې هغه ته د هنر تاسو خې تاسو سره کړي په ماشومانو کې پوتنشل شته دي هغه اماغه سه شوق لري څنګه تاسو دې یا تاسو غونته نور چې کوم خلک دي په شوق په مینی باندې دا چلیز د کوي بالکل جی اصل دا د دې لپاره چې کوم دی وخت او شوق دا دوه شی ضروري ضروري دي دې له وخت ورکول او دې سره شوق ساتل زه خپل ورکوټ یم د مامور سیب دی الله مغفرت نصیب سره ټولو امين هغه یو ماته دا د دې دا چرخو کیلیګرافي
نو ما د بیا خر قلم پخپل جوړ کو انګ به منه جوړ کو بیا ای چې کم دینو جنون بیماری وا اخر کې دغه ته متکار نه کو ما چې بس کار اولی کو به کته نو ما د اصلاح کولا لیکل بیا نه شو ما د بیچ دټی کې داسې نه پکاره داسې پکاره بیا زه ابتدا کې چې کم دینو داسې پیدایشي لګراسم چې ما خبر نه شو کولې ډیر تکل نو نو ما د ډیر خندل بیا وکړ په پخاره مراتمات یې راوې ستا باندې کې زړه زیات تغیما فکرمن دی ما چې تاسو مسه سازي نو اکثر ما دا خبره کوله او چې بیا کېده کېده نو بیا الله پاک ما مه حفظ مو کوم دا د ټول نه غټ فضل ده زما په خیال چې د ټول نه غټ سکل کنه په دنیا کې اسې فوجیا چې د الله پاک کلام ته په ګوډو لیکي دا په مینا او دونه په شو دا به د سم ګریم را نه غټ کار نه ما ته وایي ما سره لاس مې لو کو زما له سونی خپلون پس وجه په د قران د قران د برکته او جی دا ټیک خبره کوي نو ایو اکثر ما دا خبره کوله چې را تر کمزوري یو ارونو متا سره سمادت نه کیدا منه کوي ماشاءالله زمری خسته وخت لري او په دې باندې له شکر گزارې مې دې دعاګانې کومه مور بلار دونو ته دواړو ته او دې دواړو ما چې کوم دې رضایت خدمت هم کړې دي موږ چې څونه خدمت کوه کم دې تکي چې مور بلار خو چې انسان هر څونه او کې هو او یې سره کم دی کنه نو هغه دعاګانې دې را سره صحیح او دې په برکت باندې الله پاک دا کار مانه ماس خ دار تو ادریس چې څنګه چې تاسو خبرو کړی چې راځه لکه ما شومان او خطاتې خیمه او دغه نو زمونږ نوی کول خو لکه دا غیر رجحان لګ بدل لیکل نو دغه خطاتې کې چې کم تاسو کوي تاسو تر کم واړل چې دا کوي نو هغه کې غشوق ډیر دی کنا ځان خلاصې یا سی بازی ما شوم چې کم دین ودغي کنا دغه تاسو ته ګوري او شوق زیاتی پوزیشن اصل کې مونږ چې کوم دغه کار کوم کاغه پینټینګ دی ځکه خپل پینټینګ هم کوم جی ها ماشاءالله او کتابت بیل کوم چې کوم کار ملایوي دې نه علاوه د دلن عمر ما اسم الحسن په مارمل کې کندکړم دی ها کندکړی چې کوم ده کنه او هغه ما کندکړی دی کالج ته پروګرام ده ختم ها نو پې کې هغه ما د ګړي وښو مرګر وامه کته زما چې کم دی نور د قلم نو سیوي اشعار او ساقوال وغيرها اسم الحسنى آیت الکرسی بلا بلا دا ټول ای وکته چې کم راغلیو او قران خو بل پروت وا هو سپیشل دی پر ټول راغلیو ای وکته نو اصل کې ما شومان چې کم دی هغه کله کار ته ګوري نو ای کی دا سیس زین کی دا رزی شرم مودا سینز د کو دا شان ما ګټلی دی کنه صحیح ما ګټلی دی نو هغه چې کوم دی وګورینو بس هغه بیا شوق پیدا کیږي زموږ دلته موږ سره خواږی او هغه د شپګر در بازار کته زو ته تللی یانو مو مورې دی نو په کې یو پینټر او ماته مرګری وی چې را هغه سره ما خبره کړې ده او ته څه کوی چې هغه لزا به تاسو سنه سو خوې اجي زلاړه ما هغه لته یو دکې ماته چې را کله به کاری کړې بنی مته به دوی چې ته مراد بس ها زه په پوه شوم بس ما هر څه کور وروړو بس مې ورته مې یار بس سوکرات نه خیمه سینګز زکم کنه له می خپه شولې اوس د الله په فضل هغه چې کوم پینټر دی داغه کار ته ګورم کنه نو داغه نه زما کار ماشاله ډیر به تر دی صحیح د الله فضل دی کنه هغه هلن کې هغه زموږ د مشرانو په حساب سره راځي کوم نه ډیر زیات مشاله صحیح بالکل دا خبره کوي دا کنه چې دا تاسو څنګه خبر وکړه دا خطاتی یا علم چې کوم دی په دې کې به کنجوسی نه کوي دا به خلکو ته رسې دا به لکه علم چې تاسو نه خورو الله پاک ستاسو د سره امانت دی نه دا خپل دی نو چې څوک لکه دې کې باندې تکي نو هغه زما خیال نه کوي مخکې نه دي دا ستاسو خبره بالکل صحیح زما چې څونه تاسو خبرې وکړي نو زما په اندازا ستاسو په کردار سازي کې ستاسو د والد ډیر لاس بالکل جی بالکل دا څه ده بالکل جی بالکل نو څو غنه لکه زبونګه عام ولستا عام خلکو ته چې اغه خپل بچی لکه ستاسو ته دی دغه تراولی د سکل ته نو اغه خپل ماشومان سره څه کولی شي لکه پیرنټس تاسو میسج داسي جی نو په خو خدا سوي چې لکه سپیشل دی لپاره به یو کیلیګرافر ساتل کی تاسو څنګه ټیوشن نه پانه سبا ټیچران خلکو اکی کنه جی د ورنځي بلمګیر په دور کې خپل یو واقعې ماته راځي شو نو دغه یو کاتب سریکل کړي او هغه ایران ته لګیږي خاصیت هغه یو پیغام چلته ورسو هغه وخت ماچا چې هغه وکټونه هغه پیغام موږ لستو خو خط چوکټونه ډیر زیات خوښ شو امپریشن چیرې دا خو ډیر بهترین خط دی
نو هغه ته واپس بیا یو قاصد رولېګا چیرې دا چې چا لیکلی دی دا خطه نو دغه کس که چېلته تاسو سره سهودني یا نور داسې څه مشتري نو دا ماته رولېږئ هلته به زه ډېره غټه هوده ورکړم د هغه مقصد د خبرې دا و چې یاره که دغه کس دلته راغی نو زمونږ د خلکو به د هغه نه ډېر زیات فایده والي فایده به والي که نه نو دغه څیز په هغه دور کې چې کوم قدر ډېر زیات و نو د دې وجې نه دا څیز خلکو کې چې کوم دی نو هغه ورځ تو ورځه زیاتېده به نن سبا تاسو ته پته ده هر انسان بس د موبایل پسې لګېدلی دی که نه هغه ته موبایل نه مخ نه ملوېږي او دا څیز ای ته چې کوم دی نو خاص نه ښکاري لکه خطاطي خو هغې ته پکې یو دغه که نه چې دی دا څنګه چې فوجیه ته ما په خیال سوې خو ساري جی جی ښه دا راته ووایه چې چې کوم کار انسان له نه ورځي نو هغه هغه ته ګران ښکاري جی بالکل مشکل ښکاري او چې کوم کار انسان زده کړي نو بیا اسان دی دا راته ووایه چې دا څونه حده پورې که یو عام کس زده کول غواړي نو دا خطاطي چې کوم ده دا څونه مشکله ده څومره ټایم چې کوم دی په سټارټ کې یو ماشوم که زده کول غواړي څومره ایج دغه په کار دی چې د کوم ایج نه هغه زده کړي او څومره وخت په هغه باندې لګي چې هغه یو عام خطاط جوړ شي اصل کې جی دی خو داسې څه یو خاص لیمټ مونږ ته نه دی معلوم چې پورې انسان چې کوم دی نو هغه دی کې صحیح هغه شي که نه دا زده کړي خو دونه ده چې بعدې ماشومانو کې د ابتدا نه لکشن دی کې ټیلنټ وي خو دا داسې صلاحیت چې ورته وي که نه بالکل هغه بعدې ماشوم کې وي نو هغه مونږ ته پته لګي کله چې مونږ د ماشوم خط وګورو مونږ ته پته ولګي چې یاره دې څونه وخت کې چې کوم دی نو امپروف کېدی شي نو هغه چې دا خط نه مونږ ته پته لګي بیا څلور کاله پنځه کاله سکول لیول سره که نه سکول لیول سره هغه زده کړي باقي پینټینګ شو یا دا کتابت دا خو بیا مخکې نورې خبرې ورسره ورسره خبرې کېږي خو دومره چې هغه لکه مطلب هغه لاین ته راشي نو بس هغه خط څه ګزارو کې بیا که هغه مخکې ځي تل غواړي نو بیلتی شي دا څنګه چې تاسو وختي خبر وکړه ډېره ښکلې چې یاره دا علمګیر او جیادور کې خبرې د دغه ټایم داسې و که نه چې په دغه ټایم څه چې اوس هم یو پنځلس شل کاله وروسته چې لاړ شي نو په دې ټایم کې د خطاطۍ د خوشخطۍ او د دې کتابونو د لوستو یو ټرند موجود بالکل جی بالکل دا لایبرریانې به آبادې وي سټوډنټس به پکې ناست وو بالکل اوس هغه ټرند ختم شو لایبرریانې خالي شوې د کتابونو دوکانونه چې کوم دي هغه هم ویران شو بالکل ځکه چې څوک کتاب نه لي که نه هغه چې که چاته ته څه ووایه چې کتاب لولي هغه ووایي هر څه په دې موبایل کې شته که نه چې څه دې په کار وي ورته ورکړه در که نه ستاسو خبره صحیح نو دی لکه په دغه دور کې زه وایم چې یاره هغه یو ډېر ښه دور په دې و چې د اخلاقیاتو د پاره به بیل ټیچر د خطاطۍ د پاره به فوجي بیل ټیچر بالکل صحیح خبره ده نو اوس لکه تاسو خبر وکړه خو په تلو تلو کې چونکې ټایم هم کم دی جی جی او او زما په خیال چې فوزی جی او ډیره مننه محمد ادریس تاسو راغلی او تاسو وخت راکو او الله تعالی دې تاسو له دې اجر درکړي چې دا کوم قرآن پاک تاسو لیکل دی دوره په مینه محبت او دونه په شوق باندې او دغه څه خپل کوشش جاري ساتي تاسو الله دې کې چې نور ماشومان هم تاسو ځان سره سره ټرین کې ځکه چې زموږ نوی نسل ته زموږ وطن ته ضرورت دی داسې ماشومان.